Welcome to this new section. For this section, kiba your new project start kau. Aw da project chi da ba da online store sir related di. Da online store sir ba related di paje kiba mung da go chi paje your website pe jodo. Chi paagi ke online selling ki ki ta su sa product ki sa service ta su offer call gaari. Aw customer ba razi da hain ba buy product ya service buy kai. Aw ta sab da hagi payment kai. نو دغه به وګورو ټول په ډیټیل کې نو د دې لپاره د اول به یو نیو ویب سایټ کولاو کو نیو ویب سایټ جوړولو سیم پروسیجر دی زه به کوکلی یو نیو سایټ کولاو کوم ویلټ ته به زه لاړ شم تاسو زیمپ ته لاړ شئ زیمپ کې یوز کوئ وردپرس ایکسټریکټ په کوم ځا دا که ستاسو سره وردپرس نه وي هغه به ډاونلوډ کړئ ایکسټریکټ په کوئ ایکسټریکشن نه پس په دې نه دا وردپرس فولډر زه بر راوباسم دا فولډر به زه ډیلیټ کړم دې له به زه نوم ورکړم او دې سٹور لبا زسن نوم سلیکټ کوم چې سن عمر لا سلیکټ کو رینډملی بولا یو نوم سلیکټ کو ای سٹور بس هی ای سٹور پر دې نوم شي او دا بزدل د کې ام پدی کې کریټ کما تاسو په زم کې دې لا فولډر کریټ کای او بیا به دې د پاره یو ډیټا بیس هم کریټ کای دا ټول تاسو مخ کې کتی هم دی خوځي یو پیر کوکلی انسټالیشن د دې کوم تاسو د مخې کفرس کړه چانه هرشي نو اسی ریمایند بم شي زه بخپل لغه ته لاګین شم او یو ډیټابیس پر ای سٹور په نوم باندې دلته کې جوړ کم او دا هغه نه پس په بیا خپل سایت ته اکسس وکم ډیټابیس لپاره زه نوم ورکم ای سٹور او اوس په دا ویب سایټ زه کولاو کوم ای سٹور ډاٹ ټیسټ تاسو زیمپ یوز کوئ نو لوکل هوست سلیش ای سٹور په نوم باندې به تاسو هغه ته اکسس کولای شئ نو دلته کې به زه د وردپرس انسټالیشن کم سټپس چې دی هغه به فالو کوم لینګویج به سلیکټ کوم انګلیش او ډیټا بیس نیم چې دی هغه به سلیکټ کوم ډیټا بیس نیم ای سٹور دی یوزر نیم چې دی هغه بکر دی پاسورډ دی دا دی A local host prefix table دغه صحیح دی رن انسټالیشن د دې انسټالیشن به کېږي د دې ټایم کې به زه تاسو ته ډیمو واخلم چې زه څه ویب سایټ جوړول غواړم لکه دا یو سایټ دی سواتی شالس په نوم باندې چې په دې باندې پروډکټس خرڅېږي او دې له بزل د کینو مرکم ای سٹور او یوزر نیم او لور کم ایډمین پاسورډ بوله هم ورکم ایډمین او دلته کې بوله دا اپشن سلیکټ کم ایمیل ورکم نو څنګه چې دا یو سٹور دی فرض کا په دې کې زما سره پروډکټ پکاري او زه هغه بای کول غواړم نو دې ځکه نو سمپل هغه پروډکټ سرچ کوم دا غي ډیسکریپشن ان څه چیرې زکته شم دا غي نه پس په از اډ ټو کارت بٹن هوا هغه با کارت ته اډ شي لټ سپوز دا زه بای کوم چې دا ما سلیکټ کوم نو دلته کې دا غي مطابق ډیټیلز بیا د هر تی مطابق دا آپشن چینج کیږي فرض کړه زه بای کوم نو یو ما کارت ته اډ کو دا یو سیمپل پروسیجر دی چې تاسو به نور ویب سایټ سو مزیت کړی دا غي کې هم د قشن پروسیجر نو دلته کې وس کارت ته ما سونه پروډکټ اغستی هغه ما ته خي او دا غي نه پس چې زه پروسیجر چیک اوټ هم یا کم شپینګ ډیټیلز هم ما ته دلته کې خي چې کم شپینګ سر ریلیټډ بیا ویب سایټ پروډکټ شپمنټ هم کیږي دا غي آپشن به کیږي پروسیډ ټو چیک اوټ چې زو ام نو دې بلار شي د چیک اوټ پیج ته چیک اوټ کې سیمپل انفارمیشن کم چی یوزر نیم کم چی ریکوایرډي او بیا به کم طریقه باندې پیمنټ کولی هغه پیمنټ په سلیکټ کې او پلیس آرډر نو آرډر به پلیس شي تاسو ته آرډر راشي کم پروډکټ چې تاسو خرڅوي یا تاسو د خپل کلاینټ لپاره هم دغه کولای شي ای سایټ جوړول شي خرڅول زه چې زیات ویب سایټس چې ما پروجیکټس کړی دي او په وردپرس کې نو موستلی کلاینټس ډیمانډ چې او کم پروجیکټس چې پوسټ کوي هغه زیات دي سي قسمي چې زمونږه ای کامرس ویب سایټ په کار دي چې باغی کې مونږ سیلینګ کولای شو نو دا په وردپرس کې جوړ شوی دی او بالکل خف فنکشنالټی سپورټ کوي خپل کلین انټرفیس نو دغه شان مې یو جوړ کو او تاسو به وګورئ چې دا څنګه کیږي دغه شان نور ویب سایټس لکه دراز ډاٹ پی کې به هم په تاسو ویزیت کړئ چرته کې سیلینګ د پارو په دی باندې هم ډیفرنٹ پروډکټس موجود دي امیزون دغه شان مختلف پروډکټس نو کم شاپینګ پروسیجر چې هغه موستلی د ټول ویب سایټس یو شانی نو دغه شان یو ویب سایټ کوس موږ هم جوړ کو
سیٹ تبا لاگن شو ڈیمو سیٹ پہ سبا پکی نہیں پہ ویزیٹ یو کوئی گورو نو یا ایم ٹی سیٹ پہ دا شو دا ویب سیٹ ڈیش بورڈ سیمپل ڈیش بورڈ دیمونگ ایکسپلور کرے دے او دا شو فرنٹ اینڈ اس پہ کی ہم نشتا سیمپل ڈیمو دا غدے سٹارٹ فور ٹیمپلیٹ تے نیکسٹ ویڈیو کی بابا کی تھیم انسٹال کو او کار پہ بکی سٹارٹ کو دا ویب سیٹ ڈیولپمنٹ